ارمانه جان نظم دی عنوان داسې دی چې د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه. بس وایه عاصم د زړه سویو شپه ده. د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه، مازدیګر خپله لمن راټولوله، خو نړۍ شانتي ماحول و، ارمانونه پکې مړه وو، وخت قاضي و، نصیب خپله فیصله اعلانوله، د فطرت منظرې هم ګوته په غاښ وي، جوړې واړه کائنات په تماشه و، حقیقت و خو نږدې و افسانې ته، حق حیران ومه حیران زمانې ته، حیران زمانې ته د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه. د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه، د ګودر پر غاړه دغه ملاقات و، دنګ چنار زموږ له غمه په ملا مات و، او د دنګو غرونو اوښکې بهېدلې، په تنکۍ څانګې یو څو چنجڼې ناستې په خپل منځ کې چڼېدلې، هغه مست له شوره ډک سیند زمزمې د غم کولې، لمر له درده خپله وړانګې ټولولې، اسمان څاڅکې څاڅکې اوښکې تویولې، د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه. د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه، څومره سخت د څو ګړیو انتظار و، انتظار نو باور وکړئ چې دار و، ټول نظر مې د راتلو لارې څارلې، څه درنې درنې شیبې وې، په زړګي مې اندېښنې وې، د فراق څپو کې ډوب وم چې یو غږ مې تر غوږو شو، ای راغلی بدرنګه، سر مې پورته کړ له خیاله چې مې مخ ته ولاړه یوه حوره، هماغه وه هو هماغه وه، خو هغه راښکونې نه و، په څهره کې تبسم د ماضي په شانتې نه و، خماري سترګې هاغه شراب نه و، په سرکو شونډې هاغه مسکا نه وه، د بلبل په شانتې نه شوه غږېدلی، زما ډېره اندېښنه وه، د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه. د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه، هغه ماته په کتو شوه، زه هغې ته ورخطا شوم، ترې مې وپوښتلو حال، رابرسېره شو جنجال، هغه ماته په کتو شوه، زه هغې ته ورخطا شوم، ترې مې وپوښتلو حال، رابرسېره شو جنجال، غږ یې ورک ستونی یې بند شو، زه یې هم په ځان کې ورک کړم، څه شېبه وتلې نه وه، یوه چیغه ترې خطا شوه، وایي خزان مو د ژوند بڼ شو، ارمانونه مو شول خاورې، ټولې هیلې مو تالا شوې، په سلګیو باندې سر شوه، یو ناکړی کار یې وکړ، یو ناکړی کار یې وکړ، ټول جهان یې کړلو شاته، را تر غاړې وته ماته ارمانه. وروستي ماښام د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه. د وروستي ماښام آخره مخه ښه وه، ورک د اوښکو مې کاروان شو، په ما تنګ دا لوی جهان شو، سره لمبه د سره تنور شوم، زه له هغه وخت رنځور شوم، زما روح هغه وخت لاړه، زه له هغه وخت انځور شوم، چې هغې په غریو کې دغه ټپه وکړه، جانانه چېرته یې غږ وکړه، د دنیاګۍ خلک دې مړ حسابوي، د دنیاګۍ خلک دې مړ حسابوي.